الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازم ستاسو رور ستاسو مرگره پر حات رزا موجودیم په داسې کورنۍ کې چې ډېر زیات جنازې د دې کور نه زه وایم چې ووتلې، نو زه وایم زما زړه زیات درد کوي چې زه دې ځای ته رانه وتمه. تقریبا چې کومه دې داسې ځای باندې یم چې د دې کور نه ډېر زیاتې مړی ډاډ او مړی په څه باندې ډاډ چې د دې ماشومان هم چې کومه دی په کین سر باندې مړي، او د دې اسماعیل بای چې کوم پلار دی هغه هم داسې د دې کینسر د مرض نه چې کومه دی لاړه دی او پات شلو. ډېر زیات انسان خفه کېږي مرګي، او هسې هم انسان ته مرګ راځي خو بیا هم انسان چې کومه دی زیات خفه کېږي چې نوجوانان ډاډ ماشومان ډاډ کیسته کیسته سپین ږیری دې کور نه لاړ، نو په دغه وجه باندې ډېر زیات خفه کېږم. تقریبا چې کومه ده دا یوه ابۍ پکې پاتې شوې ده، یوې دا بچی پاتې شوی دی، نو دا دوه سرونه چې کومه دی په دې کور کې لا د اوسه پورې زنده دي ژوندي دي. نو تقریبا چې کومه دی نور د دې کور چې کومه دی خالي شول او لاړ، ماشومان ځوانان سپین ږیري چې کومه دی د دې کور نه په دغه مرض باندې کینسر مرض دی ته دږي. تقریبا دومره تیز مرض وي چې شپږ اووه ورځې یا تقریبا شپږ میاشتې دی د دې مرض نه ناوړي، نو زیات خفه کېږم. د هیلپ دپاره ورسره موږ هم ودرېږو، تاسو هم ورسره آواز وکړئ او ویډیو ورته شیر کړئ، خیر کړئ چا وس نه کېږي. صدقه جاریه چې کومه دی تاسو دیو ته ورکئ چې ځان نه پې علاج وکړي. ابۍ هم چې کومه ده د کینسر بیماره ده اوس ټایم باندې، دې ته زیات شارټونه هم لګي او روان هم ورته دي. اوس هم دا زوی وایي چې دغه دوه شاټه زما نه د پیسو د وجې لاړه ده، زما اوس نور نه کېږي. ورځم د ابۍ په طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. الله خپل امتحان دی په موږ باندې د چا نه دی ناروغ یم بچی څو پله ورځ نه شته قرض جب ډک پېښه ورته وي سبې تشریف راځو. اوس هغه قرض هم لاره څوک نه راکوي، خلکو نه هم قرض را واخیستې، اوس هم څه طرف نه لګي د الله نه غیر. د الله خپله بادشاهي ده، د چا بادشاهي نه ده. هو بس ته سختي نه څه کېږي ګنې ښه شی نه دی، دا ویړي چې څوک برخېږي دا ښه شی نه دی، خو دا له ناچارۍ نه څه کېږي نو بس نور څه چاره هم باندې لاله نو خو د الله پاز سره باندې څه چاره اسه نیکي وکړه، خو که کوې نه کړه نو څه به وکړو. د الله خپل امتحان دی په موږ. ابۍ دا مرۍ دې ودې چونکې دا خبرې ټیک نه شي کولی لږ زیات کې دا مرۍ دی ودې مرۍ مې خوږ ده ډوډۍ نه شم خوړی، چېتې نه شم څکې، بل څه ته نه شم خوږ ده. په دې باندې د کینسر مرض دی، دې مرۍ باندې دي غوټه ده، د الله خپل امتحان دی. اوس تا ته څه تکلیف دی په دې اوس وخت باندې؟ مرۍ مې خوږ ده، دړ کوي نو څه خوړی نه شم څکې نه شم، هم پېښور ته زه ورځو. څومره شاټونه تر اوسه پورې لګې دي؟ څومره بچي دي دې مرض نه مړي؟ بس تا دیرلس بچی مړی دی، د الله خپله بادشاهي ده، چا بادشاهي نه ده. دا ابۍ خبرې تاسو اورئ، زه نور تکلیف نه شم مخکې ورکولی ځکه چې د هغې مرۍ چې کومه ده هغه د دانو ښکار ده، وایي چې دیارلس بچي مې مړي دي، نه دیارلس جنازې د دې کور نه وتې دي. ډېر زیات ګران کار دی خو بس الله ته اسانه ده. بس د دې دا یو بچی پاتې شوی دی، د دې سره یو څو خبرې کوم. اسماعیل صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام فرحت رضا بھائی، څنګه سي؟ خیر استاد، شکریا ادا کوم چې دلته رالې دې لاند وخت څنګه تاسو موږ له ټیم راکو، الله دې ستاسو قدر وکړي. څنګه چې دی ابۍ دې چې کومه دا نا جوړه ده، او وایي چې زما دیارلس بچی مړي دي، او واحد چې کومه دی یو کپالت یې تی چې کوي تقریبا د پښتنو نه او د دې درنو مسلمانانو د خپلې درنو پښتنو نه سا پیر کول غواړي.
بس الله دې ستاسو خو کې او ګرانه ده پېښ وي، ځکه چې ډېره مجبوري شي سړي ګني دا ویډیوګانې او دغه څوک ډېر دغه د لاسه کوي. خو زموږ دا والده را اوس بیماره ده، غریبې ده، شاټونه لري وته شل شاټې را ته دغه کړل، اوس 12 شو او دا 12 پاتې شو. نو زموږ د کل د ورځ د شاټ د تلو وه، زموږ سره چې پیسې نه وي او یو بل نه قرض رالو هغه هم بېرته رانه غواړي. په ټایم مې ولګاڼه کو، هغه روپۍ مې پرې ولګولې، خو اوس مې بيخي وس نه کېږي. بېرته را دویمه ورځ ده چې په باندې شاټ نانه قضا کېږي، او زه به غریبه بیت نن بیا نو تاسو څه زړه لمه کو تاسو لاله چې تاسو لګوا شو ته د الله درزه. او زه کوم مسلمانان ګورو کو چاره باندې رحم وکړو، نو ډیر زیات شکرګا به او ډیر مرزه کړي سخ خراب. چون کې دا وای چې په ما باندې پټې مې مو د خرڅ کړو، غاڼه مې مو رکړه او نور مې مخکې اوس نه کېږي. نو ستاسو د پښتنو نه اپیل کوي که چا اوس نه کېږي دا پروګرام ونه مخې ته شیر کړي، او بلکې کومن دې ته یو روپۍ مې ولېږي، دې په پوره گزاره کېږي. بس الله پاک دې چې کومه دې هاتھ دې ولا صحت ورکړي کې، او د دې مور اواز چې کومه دې تاسو وکتو دا خبرې هم ډېرې زیاتې سلو وي، په دې وجه سلو وي. او د چې ځکه چې دې مرۍ کې زیات تکلیف دی، نو الله پاک دې ورته صحت ورکړي کې. خو تقریبا چې کومه دې دې کور زیات مشکل صورتحال نه تېرېږي، موږ سره ضرور ودرېږو. الله پاک به موږ د قیامت په ورځ دغه کم ښه چې موږ د دې سره کوو دغه بد دې به موږ حد ته راکړی کې، اوس ما پر حد رضا ته راکړی. یو نیخ پرونې پورې اجازه السلام علیکم.